सरताज समानो राज समा, सरताज समानो राज समा। تلتبلي ناسي لوري ديرا زيادة استليشم تسرى زور منشتا ما بيازا انتظار كوما سدا خلق راشي هر سرى طولكي بيا بودشم كر اختيارا باندي وينو زما پزرا ديرا سادو بيدا مديا सोचो मोरे हर से टिकती का ना बच्चिया मोइनी लाड़ा खा परेशान है इम्ज सोच को उमचे चर तदा फैसला पकवल उस खताशे भी खुने मोरे परेशान की गई माँ को खुदे को अख्तल न मोहिनी तब माँ का मुकाम मिलावेगी कमचे तो समीने वरंदार दे इंशाल्लाह आमीन अल्लाह दी की चुमदासी भी कर दे जदा हो बता पोस्त को मां चिपता डा डाले संग व लगेरा आओ हो दुम रबदर ता जरूर है मैं ची द जनको र शॉपिंग पाकला जमा चॉइस हमेशा पाती जका हो ستاد وادر ٹول شاپنگ ورندار پخپل کرے دے خدا بریسلٹ دا ما پخپل آغستے دے او دا دیر زیاد کھلے دے او دا چاوی لی دی چستا خوخ ابدا دا خپل صفت کے ما تا دا خپل زان علا اندازہ شوی وا چکم اورستا ماتا دخپل مینے باور را کھڑے ہو او ماہم دق اورز نمازان خاص کرو کم اورز چی تاز ماں مینے قبول اکڑا سچے ڈیر امننا شازیب نے دے پاسی دلے پاسی دل دی اگوی خو جوگنگ لہم لارو خا او شیروز او موینی شکر دے چی تا سود اگوی پا حق لہم تا پوسوکو کاغ پل حقوق نه پی جنی نو زه خدا سینه شم کوله
هغه زما زوی دی. یو خبر وکم تاسو ته، څومره مینه چې تاسو هغوی سره کوئ که نه، همدومره هغه تاسو سره کوي. بس دا دی چې هغه تاسو ته وایي نه. ناشته به د سخر کره کوي که د هغه ځای نه به دلته راځي؟ ما ته نه ښکاري، زما په خیال د هغوی دا رواج نه دی. صحیح، رسم و رواج هلته خوند کوي چې چرته حیثیت برابر وي، د هغوی خوارانو څه حیثیت دی؟ پرېږده که نه مور، زموږ دپاره خوښه دي که نه. بس موهینی دې کور ته راغله، انګور ده د دې کور، زموږ څه کار دی د هغوی حیثیت سره؟ ځو ناشته لوکوم. شیروز پاسه کنا، شیروز پاسه کنا، پلیز پاسه کنا. پری میره یار چود نیم. پاسه کنا، نا وقت شو، پاسه. ډیر ظالم ہے یار ته. تاسو ته د نوی ژوند اولنی ورځ مبارک شه. زموږ د ژوند هر ورځ د لاولنی ورځ په شانتی به وي. سحر به تما دقه شانتی په مینه را پاسه. خواس پاسه فریش شه. سمینه ورندار ما ته ویلي وو چې تاسو په کور کې ټول وختي پاسیږي. خدا خو چرته دومره سخت قانون خو نه دی. اسې هم زموږ خو نوی واده شوی دی. شیرو، زه دلته په دې کور کې څه خاص حیثیت نه غواړم. ته د چا دپاره دلته کې خاص یې یا نه یې؟ زما لپاره خو یې کنه. بس ته د چانه سره تمه لرې یا نه لرې، ما نه خو تمه کولی شې. ټول ژوند دپاره؟ چې د ژوند سفر یو ځای دی نو تمه هم بیا ټول عمري ساتل پکار ده. السلام علیکم مورې. سمینه زما ناشته زما کمرې ته راوړه. مورې، زه دلته دوه درې ورځو له خو نه یم راغلې چې ته داسې زما مخه نه کول غوښتل غواړې. سب پر هرونه په شروع شروع کې ډېر تکلیف ورکوي، خو د وخت سره سره د هغوی سره عادت شي. خکیږي نه آغا. زماناشته جی. ته څومره ښایسته ښکارې کنه نن. ماشاءالله ډېره ښکلې ښکارې. مننه جی. ستا سر تاج لا تر اوسه نه دی رابیدار شوی؟ پاسېدلې دی، بس را روان به وي. ما سوچ وکړو ستا مرسته وکم. هیڅ ضرورت نشته د نمبرو سیوا کولو. خبردار که یو کار له دلاس ور وړو، نن به زه په خپله ټول کارونه وکم. الا وا، څومره ښکلی بریسلیټ دی. شیروز را کړی دی. اوکی، ما ته خو ښکاریده چې د شیروز چویس دومره ښه نه دی.
خود چې دا بریسلیټ میو کته کنو نو وس به منم داغه چویس خیر زما د خو خستاینه تاسو هغه وخت کړی و کله چې لول دل تاسو مهینه سره ملاو شوی وي ډیر مخه لګول ضرورت نشته ستاسو دوانو واده هم ما کړی دی دا دومره هر سمې تاسو د پاره وکړو او زما د پاره هیڅ ډالی نه وای خو تاسو بالکل ټیک رندار زه هیڅ خبرم نه ده ستاسو ډالی په ما قرض ده هیڅ قرض ورس نشته مال هم داسې بریسلیټ پکار دی ټوک کوم تاسو کې نه ناشته وکي ناشته وکي تاسو کې نه موهنی واسه پوری مون نه پاسې دلی وس دل توا زای ولی دم دیزی نه لاړه سوچونو کیه چیم نه دیس کلی تاسو بس پام منو موری خیر تاسو وای ولی نه چه پریشانی دا موری که تاسو دا موهینی دا وجه پریشانه اینو ستاسو امس ورسره خبری کم حالا نه بچیا آقا خلق بس سوچ کئی موری که تاسو ور سره خبرې وکئ نو تسلی به وشي که نه زه د موهینی د اړخه پریشانه نه یم بچې نو بیا څه ګلجي د وجې نه پریشانه یې هغه یې موږ نه خفه شوي دي د ګلجي خبره نه ده هغه به زه رضا کړم هغه د زړه نه خو خفه کیږي نه نو تاسو زما د وجه پریشانه ای خو تاسو ما سره لوس کړیو چې تاسو زما د واده وجه چرم نه پریشانه کیږئ نو بیا مدیحه بچی زه تا ته سویل غواړم وای ما د موهینی په واده کې ځکه تادی ونه کړه چې زه د هغې سخرګنۍ نه مطمئنه یم نو بیا موږ له دا کور به پرېښودل راځي څه د یونیورسټۍ په ټایم کې به موږ څومره دلته کې راتلو خو اوس دا ځای او دا ماحول څومره نوی ښکاري مخکې اوس کې ډېر فرق دی شروز زکه چې وس زما مور نه ستا مور به تپوس کوي چې چرته وې نه نه پاغی سفر هم نه پریوزی خاوس ما ته یو خبره وکا تاسو خپل مور زما د پاره ډیرو خبرو نه پس رضا کړی وا او او ما رندار لالا مونږ ټول ډیر زیات کوشش کړو هله مور رضا شو بیا په دې واده باندې شیروز چې څنګه تا خپلو خبرو باندې مور ما د پاره رضا کړې وه هم په هغه سي خبرو باندې د هغې خفګان ولې نه لرې کوې مورې تاسو کم از کم ما ته به ویلي وو سمې ویلې وې بچې ما سره تپم پریشانه شوې وې ما خو بس دغه سوچ کول چې موهینی د خیره رخصته شي هغې نه پس به په دې مسله سوچ کو خو مورې څومره کرایه چې موږ د دې کور ورکو هم په هغه کرایه کې بل کور بلاوېدل ګرانه ده سمه ده بچیه خو دا کور خو ستا د پلار د ملګری دی هغوی چې لومبي ځل کومه کرایه ایښې وه موږ د کلونو نه امغه ورکوو خو اوس د هغوی د مرګ نه پس خو د هغې زوی په دومره کرایې باندې موږ دلته نه پرېږدي نو څه کرایه سیوا کوي مورې
سخبره کته څنګه ډی رقم کرایا دا چې سلګی ډی ری پیسې په بانک کې پرتی دی پاغي باندې موږ د میش گزاره کو او چې کوم ستاد پلار پنشن دی اغه نه د کور کرایا او د بجلی او د ګیس بلونه ورکو خبره خو هغه صحیح کوي چې سونه کرایا موږ ورکو اغه نه په ډبل باندې دا کور په کرایې تلی شي خموری د دې خونه پس خو زنه پويګم چې اغه لکړه تاسو واري فون کړی دی ډیر بے ادب او غصه والا ښکاری راته ما ته نه ښکاری چې هغه به زموږ سره مجبوری ته وګوري سرتاج زمانو راج زما سرتاج زمانو راج زما سرتاج زمانو راج زما سرتاج زمانو راج زما جی سوک نادر یمزو زنه غړم چې موهینی د خپل مور پلار کورته زیاته زی مور د مور په مینه کې بخولر غواړي کنه چې مور کرے لاړ شم سبیل غواړي ته دا چې که موهینی ته په دې کور کې د مور په شانتی مینه ویلا وشینو نو بیا به هغه ولې زی سرتاج سمانو راج سمانو